له هغه وروسته چې پر کونړ د پاکستان توغندیز بریدونه پیل سول، طالبانو یې هم په وړاندې سخت اقدام کړی. دا چې طالبانو څه ویلي او جوابي حمله یې څنګه ورکړل، ویډیو پوره وګورئ، په هر څه به پوه سئ. سلامونه د مشال پریس درنو لیدونکو. دفاع وزارت وایي د پاکستان د راکټي بریدونو جواب ورکول سوی. د کونړ اوسیدونکي وایي چې په تیرو څو ورځو کې پاکستاني ځواکونو د دغه ولایت پر بیلابیلو سیمو سلګونه راکټي بریدونه کړي، خو د ملي دفاع وزارت وایي چې د دغو بریدونو جواب ورکول سوی دی. د کونړ پر دانګام، شیلتن، سرکاڼو او مروی ولسوالیو له تیرو 2 اونیو راهیسې د ډیورن فرضي کرښې له هغې غاړې پاکستاني ځواکونو سلګونه راکټي بریدونه کړي چې خلکو ته پکې مالي زیانونه اوښتي دي. بل لور ته ځایي اوسیدونکي وایي چې تېره شپه افغان حکومتي ځواکونو هم د پاکستان راکټي بریدونو ته په جواب کې د توپونو ډزې کړي دي. د کونړ د سرکاڼو ولسوالۍ اوسیدونکي ملک خان پاچا د مرغومي په 4مه پېژواک ته وویل چې تېره شپه د یادې ولسوالۍ اړوند ګنجګل، څپري، کریړ سر او ګلاب پړي سیمو باندې د ډیورن فرضي کرښې له هغې غاړې د پاکستاني ځواکونو له لوري سلګونه راکټي بریدونه سوي دي. هغه وایي چې د دغو بریدونو په پایله کې خلکو ته مالي زیانونه اوښتي او څاروي یې هم له منځه تللي دي. نوموړی زیاتوي چې پاکستاني ځواکونه له تیرو څو کلونو راهیسې په دې هڅه کې وو چې د سرکاڼو ولسوالۍ اړوند د کریړ په لوړه څوکه نظامي تاسیسات جوړ کړي چې اوس خپلې موخې ته رسېدلي او تازه د کونړ پر خاوره په دغه سیمه کې نظامي اډې جوړې کړي دي. تېره شپه له همدغه ځایه زموږ د ولسوالۍ ځینې سیمې په توپونو ویشتل کېدې چې په غبرګون کې د اسلامي امارت ځواکونو هم د توپونو ډزې وکړې. دغه راز د شیلتن ولسوالۍ اوسیدونکی ابراهیم وایي چې د اسلامي امارت له راتګ سره د پاکستاني ځواکونو له لوري راکټي بریدونه زیات سوي او په وقفه‌یي ډول سهار او ماښام لسګونه توغندۍ د شیلتن په چوګام، سونو او رودو سیمو ویشتل کیږي. نوموړی زیاتوي بېګا شپه تر سهاره د پاکستاني ملیشو له لوري زموږ پر ولسوالۍ توغندۍ توغول سوي. زموږ ماشومانو له ویرې خوب نه دی کړی، د پاکستاني اړخ چورلکې هم ګرځېدې. خلک مجبوره سوي چې مینې پرېږدي او نورو امنو سیمو ته کډه سي. د دغه ولایت یو شمېر نورو اوسیدونکو هم ورته څرګندونې وکړې او له حکومتي مسؤلینو یې د یادې ستونزې د حل غوښتنه وکړه. د اړوندې موضوع په اړه د کونړ حکومتي مسؤلینو له څه ویلو ډډه وکړه، خو د ملي دفاع وزارت ویان د عنایت الله خوارزمي په دې اړه ازادۍ راډیو ته ویلي چې د پاکستان راکټي بریدونه بې ځوابه نه دي پاتې. هغه وایي که له هغه لوري یو راکټ هم راغلی وي، له دې لوري ځواب ورکول سوی دی. یعنې په دې اړه موږ بې تفاوته نسو پاتې کېدی، موږ ځواب ورکوونکي یو او ځواب ورکوو. دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ لوی درستیز قاري فصیح الدین فاتح هم ننګرهار ولایت ته د خپل سفر په ترڅ کې ویلي وو چې افغانان ښه ګاونډیتوب ته ژمن دي، خو که پر خاوره یې تېری وسي غلي نه پاتې کیږي. د یادونې وړ ده چې له تیرو څو کلونو راهیسې پاکستاني ځواکونه د کونړ پر بیلابیلو سیمو په وقفه‌یي ډول بریدونه کوي. قدرمنو لیدونکو، زیاته مننه کوم چې له مشال پریس سره مل یاست. زموږ همدغه چینل سبسکرایب او ویډیو شیر کړئ. تر بیا او بلې ویډیو د الله په امان.